مقامات وزارت امور داخله امارت اسلامی افغانستان با حضور در برنامه تشریح دستاوردهای یک ساله ادارات اماراتی در مرکز رسانه‌های کشور از فعالیت‌ها و دستاوردهای یک ساله وزارت امور داخله امارت اسلامی افغانستان آمار و ارقام‌های مفصلی ارائه کردند. در این نشست خبری کارکرد و فعالیت‌های عمده وزارت امور داخله از بابت سال 1445 هجری قمری به شما ارائه خواهد گردید. معاون نخست وزارت امور داخله همچنان با ارائه تفصیلی از دستاوردهای این وزارت در بخش‌های مربوطه گفته که اکنون تمام فعالیت‌های این وزارت بر مبنای پلان استراتژیک تنظیم و مدیریت می‌گردد. کورنۍ چارو وزارت د افغانستان اسلامي امارت یو کلیدي امنیتي خدماتي او اجرایوي وزارت ده. یاد وزارت د امنیت ټینګښت ترڅنګ د حکومت یو مهم عایداتي او ولس ته د مهمو خدمتونو وړاندې کوونکی بنسټ ده. د اسلامي امارت تر بریا وروسته د کورنیو چارو وزارت مشرتابه د دقیقو او سنجول شویو کاري برنامو او د مسلکي او ژمنو ځوانانو پر مټ یاد وزارت د تخنیکي تخصصي او امنیتي پلوه د ځان بسیاینې لور ته نږدې کړی ارګان دی. د هیواد شته عیني امنیتي وضعیت ته په کتو د کورنیو چارو وزارت په ټولنه کې د پولیسو د اغیزمن رول او امریت په اړه د متخصص ټیم پر مټ 4 کلن ستراتیژیک پلان د پولیسو راتلونکو 4 کلونو لپاره برابر کړی دی چې د یو کال راهیسې یاد مهم سند د کورنیو چارو وزارت د ټولو کړنو او فعالیتونو اساسي لارښود ګڼل کیږي. د یاد مهم سند ترڅنګ په لزهاو پالیسۍ او لارښود سندونه د وزارت بېلابېلو څانګو د چارو د بهبود او اغیزمنتیا په موخه په مسلکي توګه چمتو او د تطبیق وړ ګرځېدلی دی. آقای عمری همچنان می‌افزاید میزان جرایم جنایی در کشور 30% کمتر از سالهای قبل شده است. د هیواد د ټولو لویو لارو امنیت خوندي دی. شپه او ورځ زموږ درنه هیوادوال کولی شي په ډاډه توګه د هیواد ګوټ ګوټ ته سفرونه وکړي. د ډاډمن امنیت پر مټ د هیواد د ټولو لویو بنادرو ملي عواید په رڼا توګه راټولیږي او د دولت ملي خزانې ته لیږدول کیږي. د شته لاسته راوړنو اساسي لامل د پولیسو زده کړې د مهارتونو لوړول کوښښونه او ژمنتیا په ګوته کوي. د پولیسو د ماموریت د لا بریالي کېدلو په پار د پولیسو ټول شته جوړښتونه د متخصصو ټیمونو له لوري مطالعه او څېړل شوي او شته شرایطو ته په کتلو او هیوادوالو ته پر وخت د مناسبو امنیتي او ضرورتي خدمتونو وړاندې کولو په پار پولیسو ته یو مناسب تشکیل برابر شوی چې عملاً د تطبیق وړ دی. د نشهیي توکو شرموونکې او ناوړه پدیده نن الحمدلله یا د شرموونکې پدیدې سره د افغانستان اسلامي امارت د لوري اساسي او جدي مبارزه پیل شوې. د کورنیو چارو وزارت د نشهیي توکو پر وړاندې د مبارزې پولیس په یاده برخه کې د پام وړ پرمختګونه او لاسته راوړنې لري. ولس ته د یو شمېر مهمو خدمتونو وړاندې کول لکه د پاسپورټ، ترافیکي اسناد ویش، اوروژنه او طبیعي پیښو ته رسیدګي، د سرحدي خدماتو وړاندې کول، دندې اخیستنې او بهر ته د سفر په مهال د جرمي مسؤلیت د نشتون تایید، د قانوني وسلو او زغروالو وسایطو ګرځولو جواز صادرول او داسې نور مهم خدمات د پولیسو او کورنیو چارو وزارت مهم خدمات دي چې له دې پلوه یو لوړ شمېر عایدات په شفافه توګه د دولت خزانې ته د کورنیو چارو وزارت د اړخه لیږدول کیږي. سخنگوی وزارت امور داخله امارت اسلامی افغانستان نیز با بیان مفصلی از دستاوردهای این وزارت در یک سال گذشته
میگوید کشفیات پلیس 90.1% نسبت به سالهای قبل بلند رفته و این وزارت در مقایسه سالهای قبل نیز دستاوردهای بیشتری دارد. در قسمت جرایم جنایی باید بگویم که جرایم یک پدیده اجتماعی است که در همه جامعه ها می باشه، ولی امارت اسلامی افغانستان دستاوردش است که پرسنل کشفی و جنایی وزارت امور داخله مسلکی شده. یک دستاورد خوبی بود که 90.1% کشفیات پرسنل کشفی ما و جنایی ما الحمدلله بیشتر شده که مجرمین گرفتار میشه. و دستاورد دومی در عرصه بود که تقریبا 30% نسبت به سال گذشته و اگر به اداره قبلی ما شما بگیریم بسیار تفاوت عمده را داره که الحمدلله دستاوردهای خوبی است. باز هم قبلا هم گفتم که یک طرز عمل بسیار خوبی در قسمت مبارزه با جرایم جنایی شده که انشالله آینده امید است که به پایینترین گراف برسد. قسمت کامرای امنیتی هم باید بگم که مدت قبل به شما آمار داده بودم که در حدود 90,000 کامرای امنیتی صرف در مرکز که هم وزارت داخله هم مسئولین و هم کسایی که شخصا اونا نصب کرده بودن جهت تامین امنیتشان هم اکسس به ما دادن که شما میتونید از استفاده کنین. در ولایت کشور هم روندش آغاز شده که آمار جدید و مجموعی از یک نوع محرمیت خاص خود را داره. دیگه به اون اساس آمار دادن نمیتونیم، ولی به همه اطمینان بدهیم که کامرای امنیتی نصبش یک تغییر مثبتی در قسمت تامین امنیت، در قسمتی که مبارزه با جرایم جنایی شوه و گراف جرایم جنایی پایین برسه، مجرمین به موقع گرفتار شوه و حتی بعضی جرایم که واقع میشه جلوگیری میشه و وقایع میشه. این الحمدلله دستاورد خوبی است. آقای قانی همچنان با ارائه اطلاعات تشریحی در مورد تمامی بخش‌های مربوطه وزارت امور داخله در قسمت توزیع پاسپورت، حکومتداری محلی، قاچاق و مواد مخدر و اختطاف نیز معلومات ارائه کرده است. وزارت داخله به خاطر تقدیر از مسئولین امنیتی کدام برنامه‌ای که ایجاد شده بود از طرف جناب خلیفه صاحب حفظه الله به همه اعلان شد که عناصر مسلح، شریر و فتنه‌گر هم از دوایش و خوارج همهشون الحمدلله در افغانستان بعد از مبارزه 30 ساله به صفر رسیده و هیچ نگرانی در هیچ قسمتی نیست. البته بعضی موارد خرد و کوچک بوده که روزی گذشته شما شاهد بودین که روزی قبل در ولایت کنر ننگرهار کدام واقعی که شده بود درست است که اونا اقرار کرده، اما شما شاهد هستین که مسئولین هم اونجا شاهد بودن که او یک مین سابقه بود که اونجا منفجر شده. انشالله که در اختتام رسیده، امنیت سرتاسری تامین است. از این بابت به همه گفته میتونیم که داعش در افغانستان دیگه ختم است، عناصر شریر و فتنه‌گر دیگه هیچ حضوری نداره، نه مرئی نه فیزیکی و نه هم کدام فعالیت کردن میتونه به صفر رسیده الحمدلله. در قسمت یونیفرم هم باید وضاحت بدم که وزارت امور داخله در قسمت مسلکی سازی پلیس، در قسمتی که پلیس چه رقم با نظم و یونیفرم و دیسیپلین باشه خیلی توجه نموده. الحمدلله در همه کشور سال گذشته شما شاهد بودین که یونیفرم توزیع شده، اکمال شده. بعضی مشکلات ها که بعضی جاها بعضی نقاط نرسیده بود، مشکلات قراردادی ما بود که اونا تعهد کرده بودن که به وقت میسپارن که یک چیزی تخلف شده بود. بنابراین در همه قطعات و جزءهای پلیس یونیفرم ها مشخص شده الحمدلله که هر پرسنل پلیس، هر قسم پلیس یونیفرم مشخص خود را دارد.